د پښتو مشهور اداکار طارق جمال ولې فلمونه پرېښودل او نن سبا په څه حال دی؟ ملګرو، که غواړئ چې خبر شي ویډیو راسره تر اخره وګورئ. د طارق جمال د ژوند ټول حقیقت در سره شریکوم چې تاسو هم خبر شئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې کوم ملګري چې موږ سره چینل کې نوي دي، مهرباني دې وکړئ زموږ چینل یار کلیک دې ضرور سبسکرایب کړئ، ورسره د ګنټۍ نښه خامخا ووهئ. طارق جمال چې د خپل پن آغاز یې د فی ټي وي ډرامو نه کړی و، او د ډېرې ښه اداکارۍ او د خپل کمال اکټنګ د وجې په ډېر لږ وخت کې د هر چا د زړه سر او ډیر مینوال یې پیدا کړل. طارق جمال چې په فرازی هم ډیر یادیږي، د ټی وی ډرامو نه پس په سی ډي ډرامو کې هم بلها کارو کو او ښه کامیابی وموندله. خو آیا تاسو خبرې چې اوس ژوند یې څنګه تیریږي؟ دغه ټول معلومات را سره په دې ویډیو کې وګورئ. کله چې د سی ډي ډرامو دور ختم شو، طارق جمال د پښتو فلمونو طرف ته لاړو. طارق جمال فلمونو کې هم د خپلې شاندارې اداکارۍ په وجه ښه نوم پیدا کړ، او د هغه نه به بغیر فلم نیمګړی و. طارق جمال په سلګونو فلمونو کې کار کړی دی او هر یو فلم یې ډیر کامیاب کړی هم. خو طارق جمال یو دم د فلمونو نه غیب شو. طارق جمال په خپل یو تازه انټرویو کې د خپل ژوند حال صداسې بیان کړی او وایي چې کله هم یو اداکار عمر زیات شي، نو هغه ته بیا هغه کار او عزت نه میلاویږي. هغه وایي چې دا کار زموږ ټولو اداکارانو سره کیږي. طارق جمال وایي چې اوس ډیر نوي اداکاران راغلي چې نه خو په کار پوهیږي او نه معیاري کار کولی شي او پیسې هم کمی اخلي، نو ډایرکټر او پروډوسر په هغوی کار کوي او خپل فلم پرې چلوي. طارق جمال وایي چې نن سبا څوک فلم کتوله نه ځي، ټول دغه ډانسونو لذي، نو بیا څوک دا نه ګوري چې فلم کې څوک دی، ځکه پښتو فلم نن سبا حالات ډیر خراب دي او ټول په هم دغه کار چلیږي. طارق جمال وایي چې موږ خو حکومت لا هم ښه مضبوط ټیکس ورکوو، خو حکومت زموږ د اداکارانو ټولو لارې بندې کړې دي. طارق جمال وایي چې نشتر حال دی موږ له راکړي چې موږ پکې خپل پروګرامونه شروع کړو او خپلو اداکارانو ته پکې تنخواه هم وټاکو، یا دې موږ ته حکومت ماهانه تنخواه وټاکي او زموږ ضروریات دې هم پوره کوي، ګیرې موږ به احتجاج وکړو او ټول به په سړکونو راوځو. ملګرو، دا د طارق جمال د ژوند حقیقت چې تاسو سره مو شریک کړو. که غواړئ دغه سی معلومات در سره وخت په وخت نور هم شریک کړو، هغې لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی لاس سپارم. د لوی الله پامان.